په پیښور کې د ګرانیو بجلی بلونو کې د زیاتوالي خلاف د احتجاج لړۍ روانه ده. صدر بازار کې تاجرانو د ګرانۍ خلاف په سړکونو باندې د راوتو عمل ترسره کړی دی. د صدر بازار د تاجرانو څه غوښتنې دي په دې کې نور تفصیل اخلو د خپل همکار ارشد خان. نجی ارشد خان څه تفصیلات دي؟ جی دا وخت زه د پیښور په صدر بازار کې موجود یم. د ټول ملک سره سره په پیښور کې هم د ګرانۍ خلاف احتجاج جاری دی، هړتال دی، مارکیټونه بند کړی شوي دي. د مارکیټونو سره سره چې کوم دی واړه دوکانونه هغه هم بند دي. دا احتجاج چې کوم دی د جماعت اسلامي د طرف نه او د کوم تاجران دي د خیبر پختونخوا او بیا د پېښور چې کوم دی هغې هړتال کړی دی، احتجاج جاری دی د ګرانۍ خلاف. اهمه خبره دا ده چې د دې هړتال نه او د دې احتجاج نه وروسته چې کوم دی زیات تر خلک چې کوم د بنیادی سیزونو اغېستلو نه هم محروم دي. دې احتجاج او هړتال هغه وخت شدت اختیار کو کله چې د بجلی خلاف چې کوم دی د بجلی بلونو خلاف خلک راوتي وو. په ټول ملک او په خیبر پختونخوا کې احتجاج جاری وو، خو په دې دوران کې حکومت د سیډه په عوامو باندې د ګرانۍ په صورت کې یو بل بم هم راوغورځولی شو چې کله د پټرولو په نرخ کې اضافه وکړی شوله. د پټرولو په نرخ کې د اضافې وروسته چې کوم دی عوام نور هم د غم او غوسې ښکار شو او باقاعده طور باندې جماعت اسلامي او تاجران چې کوم دی د هړتال او احتجاج آغاز وکړو. په خیبر پختونخوا او په پېښور په دې ښار کې هم هړتال دی او احتجاج جاری دی. د دې احتجاج باثرات صحیح، د دې هړتال باثرات صحیح، آیا په دې باندې د دې هړتال او احتجاج به په حکومت باندې اثراتي او آیا د دې په احتجاج او هړتال سره به د ګرانۍ په کمی کې څه ګرانۍ کې څه کمی مخې ته راشي؟ یو شمېر خلک را سره موجود دي د پېښور په صدر بازار کې، هغوی نه به هم پوښتنې کوو چې د هغوی څه تاثرات دي په دې حوالې سره. یو مشر را سره موجود دی، لومبی د دې سره خبرې کوم. سرداره، ته ووایي چې کوم دا احتجاج دی او کوم هړتال دی د تړه بیا جماعت اسلامي د سیډ د ګرانۍ خلاف، د دې امپلیکیشنز به څه اثرات به په حکومت باندې او آیا په ګرانۍ کې به کمی راشي که نه؟ ان شاء الله دې اثرات خو به تاسو ته ډېر جلد معلوم شي، خو چې مزید د احتجاج مزید لانګ طرف ته لاړ شي، مطلب ورځ دوه نور هم داسې اوږد شي. پاکستان خو هم په دې تاجرو باندې روان دی چې تلته تاجر دغسې هړتال وکړي او تجارت بند شي او بیا ملک فیام دغسې ودرېږي، نو خود به خود به حکومت باندې دا اثرات راشي. او حکومت لم پکار دي چې د غریب عوام سوچ وکړي. نن د بجلی یونټ 52 او 55 روپۍ دی، نو غریب دیړي مار 800 روپۍ دیړي علي هغه هم کله وي او کله نه وي. دی خو مول د وږي د حاله څه خبر دی؟ دی خو په غټو غټو شاهي ځایونو کې ناستي او پروټوکول دی ورته، مراحت دی ورته، پیسې دی ورته. ملک همدې حکمرانانو لوټ کړی دی، هغوی سره د پیسو څه کمی نشته. بل له دې وو چې کم انویسټمنټ دی، دی چې کم بینک بیلنس دی هغه په ډالر کې دی، هغه مزید نور هم بړاویږي. د دې څه خو د عوام څه فکر نشته. خو دې حکمرانانو له پکار دي چې دې عوام غم وکړي، د دې فکر وکړي. ګنې دا عوام به داسې وکړي چې بیا به انقلاب جوړ شي او خانه جنګي به جوړ شي، مزید به دا ملک نور تباهي طرف ته لاړ شي. نو که دوی دا ملک کول غواړي، نو دوی دې مزید دا مهنګایي کمه کړي، په پټرول د کنټرول راولي، په بجلۍ د کنټرول راولي، دا مهنګایي د کنټرول کړي چې کم از کم غریب عوام ته دوی باندې څه اثرات د غریب سر بالکل اخیره کې راته دا وایي چې کوم دا هړتال دی، کوم احتجاج جاری دی، مارکیټونه بند دي، دوکانونه بند دي، نو کوم خلک چې د بنیادی ضرورتو سیزونه اخلي نه هغې د هغې نه محرومه دي. د دې هړتال او احتجاج چې کوم دی په عام عوامو باندې مزید څه اثراتي په عوامو باندې؟ عوام خو دې ته خوشحالیږي چې هړتال دې مزید مطلب وشي او همدغه سری بازارونه هم بند کړی شي چې غریب عوام ته په دې باندې څه نا څه سهولت ملاو شي او د مهنګایي څه نا څه کمی راشي په دې خبرو باندې. عوام وایي چې موږ به مطلب سخت نور هم برداشت کړو، که موږ د یو ټایم روټۍ ونه خورو دې نه خورو، پروا نشته، خو کم از کم چې دا مهنګایي کمه شي. عوام ډېر زیات پریشانه دي مهنګایي په وجه باندې. کتونکو دې ټایم کې را سره یو بل ملګری موجود دی، د نن پوښتنه کومه. تاسو راته دا ووایي چې کوم هړتال دی په ټول ملک او بیا په پېښور کې چې کوم دی احتجاج هم جاری دی ګرانۍ خلاف، د دې امپلیکیشن اثرات به صحیح په عوامو باندې حکومت باندې؟ زه به دا ووایم چې د نگران حکومت چې کوم خلاف احتجاج روان دی، نو دا څه خاص اثرات نشي لرلی، ځکه چې کومې فیصلې په تېر ګورمنټ کې شوې دي هماغه فیصلې به وي. د دې نگران حکومت سره دومره اختیارات نشته لري. د دې اختیارات صرف دومره دي د فلیټ نه چې کوم دی د خولې پورې، د دې اختیارات صرف روزمره معاملات چې کوم دي هغه ډیل کول دي او ورسره چې کوم دی یو فیر الیکشن چې دی هغه کنډکټ کول دي. نور د دوی زیات تر اختیارات نشته لري. کم تېر ګورمنټ چې وو هغوی چې په جون کې کوم د ایم ایف سره کوم ډیل کړی شوی دی، د هغه به اثرات به تر د مارچه پورې وي. د نو میاشتو پورې دا ډیل دی، دغه اثرات به چې کوم دی په عوامو باندې هم راځي. هر قسم اثرات په دې عام مهنګایي چې کوم دی ورځ په ورځ باندې به داسې سیوا کیږي. نو احتجاج که وګوري د پاکستان تاریخ وګوري، نو دغه شان احتجاجونه شوي دي، خو د هغوی څه پازیټیو اثرات نه دي راغلي. په دې ملک کې چې کوم دی د یو انقلاب ضرورت دی چې د هغوی یو ګورمنټ سیټ اپ چې دی هغه چینج کړی شي، ځکه چې دلته کې د ګورمنټ سیټ اپ
هغه داسې جوړ کړ شوی دی چې یو شیانې دي، یو پروتوکول دی، یو شاهي لایف دی، نو داسې څه قسم اثرات زه نشم لیدی په دې ملک کې. جی ګرانو کتونکو، تاسې واورېده چې دا د عوامو تاثرات دي په پېښور کې چې کوم دی هغه احتجاج جاری دی، د تاجرانو د سیډه هړتال دی، مارکیټونه هم بند دي. د عوامو دا وینا ده حکومت ته دا گزارش کوي چې په دې ګرانۍ کې د کمیرا اوستلی شي، کوم چې د کم آمدنۍ والا خلک دي هغه زیاتره داسې قسمه ګرانۍ او په دې سیزونو کې چې کوم دی اضافه هغه نشي برداشت کولی.